دا هغه گیم والے دی کنه نو هغه گیم والے دا گیم والے جوړ کړی دی پته تشتا هغه انګری برډ دی ته وایي مطلب غصه والا پرنده خوش دی دا مطلب دی چې یو سړی غصه کوي کنه نو هغه به څه کولی شي نو دی دا مطلب نه چې یو سړی غصه کوي راځي ټوپک راولي بل سره جګړه وکړي کنه غصې مطلب دا نه غصې مطلب دا دی چې یو سړی په غصه کې راشي کنه نو داسې کار وکړي چې بل څوک یې نشي کولی مطلب ستا ملګری ستا نه نمبر یې ډېرې رالې که نه نو تو وایي چې یاره هغه ډېرې نمبر رالې ولې یې رالې هغه خواري ډېره کړې وه ما کمه کړې وه نو په کار یې سپېرې زه هم خواري ډېره وکړم یو بل کار یو بل سړی یو بل کار کوي هغه پایلټ جوړېږي ته په کار کې زه ووایم چې زه به د جزونو انجینیر جوړېږم څه جذبه جوړوم پوه شي هغه دپاره نو دې ته غوسه وایي نو دا هغه سړي دا ګیم هم په دې کانسپټ باندې جوړ کړی او ما هم دا نن دې کانسپټ